نرزد جناب مولانا محمد فرقان نعمانی سے بدرون خدمت کے عرض کو چاغراشی اور دی زبردست پروگرام آغاز دخل تقریر نو کی. قال الله تعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. عزیزان و محترمو زما مسلمانانو رونو او دے مبارک مجلس تراتلن کو علماء کرامو یو شاعر وہی ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، وہ کون سا عقدہ ہے جو ہو نہیں سکتا. یو بل شاعر دا لکشان بدل کڑے یو دو لفظونے والا بدل کڑی دی وہی ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا، وہ کون سا مشکل ہے جو حل ہو نہیں سکتا. پدے پسماندہ علاقہ کے دا چاپ وہم و گمان کی دانوا چیو طالب العلم بدا دیزی نراوچت شی او اغبا پا دمر لوئی ستا باندے مولا جوڑ شی چی اغبا تاسو تارا پاسی او پا داسی پسماندہ علاقہ کے با یو لوئی مدرسہ و دینی ادارہ کلاو کی چی اغا زمانگا استاسو ضروریات پورا کی، زمانگا استاسو دا قرآن مجید ضرورت پورا کی، زمانگ دا علوم اسلامیہ ضرورت پورا کی. دا صرف پدے وجہ باندے چی دا دی سپورٹ تاسو کو شاتا او اغی ہمت کو او تاسو تے یو داسی بلڈنگ ودرو او تاسو ما شمانو تے ختمونو وکلل نو دا مبارک مجلس دا در ختمونو مبارک دے او دا مبارک مجلس نن دا اعلان کئی چی سوک ہم ہمت وکی اگر کا عوام دی کا خواست دی نو اللہ تی دا سکار اغستلشی. نن کا مولانا ضیاء الحق صاحب او دا غی ملگرو دا مجلس منعقد کرے دے نو دا دی شاعت صرف دغا مولانا صاحب گلی ندی، دا دی شاعت نور خلق ہم دی چاہیتا عوام وائی دا عوامو پا سپورٹ بانی دا شوی دا. او زدر تا یقیناً یو خبر بلوکم چی دا دینی ادارے او دا دی مدرسونا ستاسو انشاءاللہ زلونا مطمئن دی او مطمئن بخام خائی ولی بنائی چی دا دینی ادارے او دا مدرسے منگتا اغا ضروریات پورا کئی کم ضروریات چی پا منگ باندے دا اللہ تعالیٰ دا طرفا زمون پا اگو باندے رائے خودلے شوی دی، دا امت مسلمہ پا اگو باندے خودلے شوی دی. دا امت مسلمہ چی کم ضرورت تے اغا دی دینی مدرسی پورا کڑے، دی دینی اداری پورا کڑے. دا اغا دینی ادارہ دا چی کم دا 1400 سال مخ کی دا اصحاب صفی پا نم باندے دا رسول اللہ مبارک پر دست اقدس پانے دا غی بنیاد کے خود شیعو او بیا پا طول دنیا کے دا غی شاخونا دا عالم اسلام کے خوارشو او نن پا عالم اسلام کے دا اغی اصحاب صفی دا شاخونا دا غد امت ضروریات پورا کئی کہ امت مسلمتا اغا ضرورت دا مفسرینو دی مدرسی دی دغا مفسرین ورکڑی دی. دا امام قرطبی رحمہ اللہ پا صورت کے، دا ابن کثیر رحمہ اللہ پا صورت کے کہ دی امت مسلمتا اغا ضرورت تا محدثینو او دا حدیث والاو نو دی دینی ادارے دی مدرسے دغا امت مسلمتا محدثین دا امام بخاری رحمہ اللہ پا صورت کے ورکڑی، دا امام مسلم رحمہ اللہ پا صورت کے ورکڑی، دا ابن عیینہ پا صورت کے ورکڑی، دا سفیان ثوری رحمہ اللہ پا صورت کے ورکڑی کہ دی امت مسلمتا کا ضرورت اغا دا فقیح ہو او دا فقہاو نو اغا فقہاو تا فقہائی ورلہ ورکڑی دی امت مسلمتا. دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا صورت کے، دا امام احمد رحمہ اللہ پا صورت کے، دا امام شافعی رحمہ اللہ پا صورت کے، امام ابو یوسف رحمہ اللہ پا صورت کے، امام محمد رحمہ اللہ پا صورت کے، دا شان دا نور فقہاو پا صورت کے کہ دی دا ضرورت دا صرفیانو دا نحویانو نو دا امام خلیل پا صورت کے دی امت مسلمت دی دینی ادارے دی مدرسے دغا علماء ورکڑی دی تک دا مجاہدین و ضرورتو نو امت مسلمتا دی دینی ادارے دی مدرسے دی دا اصحاب الصفہ شاخ دغا خلقو تا مجاہدین ورکڑی دی او دغا شان علماء ورکڑی دی، فقہاء ورکڑی دی، واعظین ورکڑی، مبلغین ورکڑی. ہر قسم ضرورت
کده امت مسلمه ده د اسلامي نړۍ په صورت کې د مدرسې ته درکړې ده. زما مدرسې هغه کارونه کړي کم کارونه چې په ذمه د ریاست وو، کم کارونه چې په ذمه د مملکت وو، په ذمه د ملک وو. د ملک نن هغه دینی ادارې د مدرسې 80% بوج اوچت کړی دی. هر قسم خلک یې دې له ورکړی دی او د دې ریاست نه دغه بوج اوچت کړی دی. او دغه بوج دا څنګه اوچت شو؟ دا صرف د علماء کرامو په صورت کې، دا صرف د دینی ادارو په صورت کې. دا دینی اداره صرف دا یو عوامو ته مخې ته ده، نور د دې شاته سپورټ هغه د علماء هم دی، شاته سپورټ د عوامو دی. اصل کې علما جسمانی طور باندې او خپل مالی طور باندې دین کې خپل قربانیان ورکړي، خو شاته پسې دغه عوام دي چې دوی مالی طور باندې دغه د مدارس سپورټ کوي. دا مدارس دا دینی ادارې د عوام مضبوطی کړي دي. د دې عوامو په وجه باندې دا دیني ادارې چلیږي. دا اصحاب الصفه شاخ، اصحاب الصفه چې کوم د رسول الله په دست اقدس باندې دا غي بنیاد یې خوده شو، صحابه دا غي طالبانو دا غي دا شاخونه ستاسو په مدد او تعاون سره چلیږي، ستاسو په وجه باندې دا چلیږي. څومره چې د علماء کرامو ثوابونه دي نو دغه عمر ثواب به تاسو ته هم ملاوي. ګوره تاسو به ځان کم نه غنئ، تاسو به ځان کم تر نه غنئ، تاسو ته به هم هغه عمر ثوابونه ملاويږي. او صرف د دې وخت نه بلکې د 1400 سال نه چې دا کومه سلسله را روانه ده په دا ټولو کې به ان شاء الله تاسو پوره ثوابونه وي. دا مدرسه دا تاسو جوړه کړې ده، تاسو پکې ویني دي، تاسو پکې مالونه دي، تاسو پکې هر قسمه خولې توې شوي دي. نو دا د دې مدرسې چې مزید کم ضرورت دي دغه به هم منګه پوره کو په شریکه باندې پوره کو به کنه. لا سوچت کوي څه ضرورت دي بل چا ته خو به نه پریدو کنه. په خپل به دې علاقې والا مونږ په خپل روپۍ رالو او د دې مدرسې چې کوم ضرورت دي هغه په خپل پوره کو. او مولانا ضیاء الحق او د هغې ملګرو ته به وایو چې ګوره تاسو بل ځای ته نه ځئ، د دې علاقې نه بهر نه ځئ د چندې لپاره، د تعاون غوښتلو لپاره. ولې مونږ بې غیرته یو؟ مونږ غیرتمن خلک یو، حمیت والا یو. زمونږ دینداري منلی شوې ده، زمونږ حمیت منلی شوی دی. نو چې زمونږ حمیت او دینداري منلی شوې ده نو مونږ به تاسو بهر ته نه پرېږدو. مونږ به تاسو له ضرورت په دې کلي او په دې علاقه کې پوره کوو ان شاء الله. او د ان شاء الله چې دلته څومره ضرورت دي هغه به تاسو په خپل وس باندې پوره کوئ. پوره کوئ به که نه؟ دواړه لاسونه اوچت کړئ. ښه د زړه نه چې د هغې څه ضرورت و ان شاء الله په خپله عمله منډه وهئ او په خپله به دلته راځئ چې هغه په تا پسې نه درځي. الله دې په دې خبرو موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاک اللہ. داو مولانا مفتی محمد فرقان سے پرزن ارجمن مولانا محمد فضل عظیم اسحاق سے زما محترم تاسو ولید چې ډېر کم عمر نوجوانو او منګو تاسو ته په لږ وخت کې د خپل جذباتو اظهار هغه چې دین وکړو.